السلام علیکم دا 28 و روزه دا او د شوی بڼتا او د غره لمن ته چکر باندې راغلی یو مونږ سره ډیر قدرمن محترم ډاکټر یاسین اقبال یوسف زی صاحب دی چې هغه هم د روزې د لنډې دو په عرض او د فطرت د نظارو په طلب راوتې وي علامه یو تر بل زارېږي عمر د ژمي مازیګر دی تیر بشي مازیګری دی چکر باندې دار شوی کالج دی اور سره خوا کې برخ سکول دی دار شوی غونډی را دار شوی مقبره ده را سره ګران پزلی محمود ضیا صاحب د ډاکټر صاحب نه پوښتنې کوو ډاکټر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب فیک ریسرچر کم خلق ته او د دې د پیژنګلو سنخې دي او بل په دې کې د پلیریزم که په دغې باندې تاسو موږ سره لږه خبره وکړه نو ډېره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د نوی نسل لپاره د دې بوګس او د فیک ریسرچرانو پیژنګلو چې ده دا ډیره اهمه ده نو د دې نه مخکې یو لطیفه ده چې موږ کله ریسرچر د بهر نه رالو او دلته به زاړه خلک ناست وو او دوی له د ریسرچ چل نه ورته او حقیقت دی هغه زمانه کې فیسیلیټیز هم نه وو او هغه ټرینډ هم نه وو ګلوبلي لټریچر هم خلکو ته اویلیبل داسې نه وو چې دا اوس څومره په اسانۍ سره اویلیبل دی نو دوی به خلکو ته وي چې یاره استاد چې دی نو دې ټیچنګ له ورته کېږي د دې ریسرچ سره څه کار دی نو لطیفه داسې وه چې یو کټی وو یو سخی وو نو چې مازیګر به راووته نو اسخي به ورته وي ټوپونه وو او اسمارټ وو چاخ وو او کټي به منډه نه شوه والې نو هغه به ورته مړه کښېنه غوږړه کوو نو دا خبره بنیادي دغه وه چې دوی به د ریسرچ ډېر زیات خلاف خو دې سره هم که یو سړی ریسرچ کوي او ټیچنګ کوي نو دا دواړه ډېر ټف جابونه دي چې اخلاص سره یو سړی کوي نو آیا حکومت او ادارې خلکو ته دغه اپرچونیټي ورکوي چې دی د ټیچنګ له وخت ورکړی شي او ریسرچ له وخت ورکړی شي فیک ریسرچر چې دي نو هغه ډېر اسانه طریقه ده د هغې دا څه زمانه کې په اخبارونو کې دا خبرې شروع شوې چې پلانې د ورلډ په ټاپ 200 ساینسدانانو کې د هغه نوم راغی پلانې په 200 ساینسدانانو کې د هغه نوم راغی نو اول خو پرویز هود بهوي هغه سټینفورډ یونیورسټۍ ته ایمیل وکړو چې آیا تاسو دا کیټګرایزیشن کوئ هغې وي مونږ ته خبر هم نه وی دا خو دې خلکو خپله څه تماشه جوړه کړې زما دا خیال و چې ما هم بله ریسرچ کړې دی نو چې د دې کشرانو نومونه پکې راځي نو زما خو به پکې په سر کې نوم وي خو زما نوم به پکې نه و نو ما بیا د هغې هغه چې څوک به راغلي وو نو د هغې هغه ګوګل سکالر یا ریسرچ ګیټ و یا ویب آف ساینس و د هغې اکاونټونه مې وکاتو نو هغې کې دا مسله وه چې فار اگزامپل یو سړی دی او د هغه نوم ګل محمد خان نو د ګل محمد خان پیپر به د هغه په اکاونټ کې وي یو ایډریس به و چې یاره دی د یونیورسټي آف پېښور دی یا د ګومل یونیورسټي دی یا د قادر اعظم یونیورسټي دی ورسره به لس پیپر یې د جی ام خان په نوم وي نو چې د هغې رښتینی به ما وکړو نو هغه به ګل محمد خان نه و هغه به غلام محمد خان و هغه به ګلاب محمد خان و هغه به ګل خان و یا داسې قسمه نومونه به و نو د اتو کسانو هغه انیشیلز به چې کوم و د هغې ریسرچ به په هغې کې راټینګ شي و یو ډېر نامتو ریسرچر مې پکې وکړو چې هغه هم په دغه دوه لکه د دنیا په بهترینو ساینسدانانو کې و چې ړومبي شل آرټیکل د هغه په اکاونټ کې کوم و هغې کې یو هم د هغه نه و او د هغه نوم و فار اگزامپل ایس خان نو ایس خان چې دی نو سردار خان هم کېدی شي سعید خان هم کېدی شي صدیق خان هم کېدی شي سریر خان هم کېدی شي سفیر خان هم کېدی شي نو دا ټول پردي را جمع کړي وو او هغې کې لیکلي وو